اول تاسو ما سره دغه وایرل ټمپلیټ وګورئ. دوستانو څنګه کولی شو چې دغه رقم ته وایرل ټمپلیټ جوړ کړو، هغه هم په یو څو دقیقو کې. زیاتره کسانو دغه ټمپلیټ په اړه ما نه پوښتنه کوله، نو دغه مې تاسو ته دغه ټمپلیټ راوړ. د دې ټمپلیټ لینک به په د دې ویډیو په ډسکرپشن کې وي، چې په هغه لینک باندې کلیک تاسو به ډایرکټلی په ټلیګرام چینل کې دې ټمپلیټ ته بوځي. چې کله مو ټمپلیټ ډاونلوډ کړو نو راځئ ټوله طریقه درته په ویډیو کې ښیم. تاسو راشئ دغه ټمپلیټ به ما درته په ټلیګرام چینل کې اچولی، دغه به ډاونلوډ کړئ. د ټلیګرام چینل لینک به د دې ویډیو په ډسکرپشن کې کولی شئ له هغې ځای نه جوین کړئ. را به شئ دا به ډاونلوډ کړئ او راخلاص به یې کړئ. چې کله مو راخلاص کړه تاسو خپل موبایل دغه رقم ته تاو کړئ. چې کله مو تاو کړ نو تاسو سره به ټول ټمپلیټ پوره ښکاره شي. اوس به راشئ موږ څنګه کولی شو دلته خپله لوګو ولګوو، دلته خپل نوم ولیکو، دې سر کې چې دغه نوم دی داسې راځي تر اخره پورې. دا څنګه بدلولی شو، دا شاته بیکګراوند څنګه بدلولی شو، ټوله طریقه درته ښیم. را به شئ په پنسل آیکن باندې به کلیک کړئ. چې کله مو په پنسل آیکن باندې کلیک کړ دلته به په دغه ځای کې لږ لاندې راشئ. چې کله لږ لاندې راغلی دغه ګورئ BSM بوسټ لوګو، په دې باندې به کلیک کړئ. په دې باندې چې کله کلیک کړئ دلته به راشئ په ایمیج برخه باندې به کلیک کړئ او دلته به د عکس نشان باندې به ورته کلیک کړئ. دلته به لاندې راشئ دغه پیک ایمیج کوم لیکلی په دې باندې کلیک کړئ او دلته به خپل د لوګو چې کومه ده هغه به راواخلئ. دلته به راشئ پاس په درې کرښو باندې کلیک کړئ، ایمیجز باندې به کلیک کړئ. کوم فولډر کې چې ستاسو لوګي هغه فولډر به ورته انتخاب کړئ او لوګو باندې به ورته کلیک کړئ. ستاسو لوګو به ورته اډ شي، لکه څنګه دلته تاسو کتلی شئ عمرجان ITS ورته اډ شو. اوس به راشئ دویم نمبر چې کوم دی موږ څنګه کولی شو دې ته دا بیکګراوند او دلته لاندې دا لیکل وکړو. را به شئ دلته به لاندې راشئ. چې کله لاندې راغلی دلته ګورئ ایمیج بیکګراوند، په دې ایمیج بیکګراوند باندې به ورته کلیک کړئ. چې کله په دې باندې کلیک کړئ دلته به بیا په ایمیج برخه باندې ورته کلیک کړئ او دلته به په دغه عکس نشان باندې ورته کلیک کړئ او دلته به لاندې لږ راشئ پیک ایمیج چې کوم لیکلی په دې باندې ورته کلیک کړئ او دلته په دا درې کرښو باندې کلیک کړئ. بیا په ایمیجز باندې کلیک کړئ او دلته به هغه فولډر انتخاب کړئ کوم فولډر کې چې تاسو سره بیکګراوند عکس دی. نو هماغه بیکګراوند عکس باندې به ورته کلیک کړئ. دلته ګورئ زما خپل عکسونه چې کوم دي هغه ورته اډ شو. بیا په ایمیج برخه باندې کلیک کړئ او دا به داسې که په بیک بټن به کلیک کړئ دغه صفحه به چې کومه ده ختمه شي. اوس به لاندې راشئ په دا ټکسټ نیم چې کوم لیکلی په دې باندې به ورته کلیک کړئ. چې کله مو په ټکسټ نیم باندې ورته کلیک کړئ دلته به راشئ په دغه په دې دویم نمبر باندې ورته کلیک کړئ او دلته BSM سټوډیو چې کوم لیکلی په دې باندې ورته کلیک کړئ. دلته به دا BSM سټوډیو باندې چې کوم لیکلی دا به ویران کې خپل نوم ورته ولیکئ، مثلا زه عمرجان لیکم یا د خپل د ټیک ټاک ID نوم ورته ولیکئ. چې کله مو ورته ولیکم نو په ډن باندې به ورته کلیک کړئ. اوس به راشئ بیک به راشئ. کله مو بیک راغلی اوس دلته چې بل کوم چې دی BSM بوسټ اینډ ټیکسټ په دې باندې کلیک کړئ. بیا په دویم نمبر باندې کلیک کړئ او دغه چې کوم دی دغه پاس ځای کې لیکل دي د دې ځای نه شروع کېږي تر دې ځای کې بیا داسې ننوځي ختمېږي. دغه څنګه بدلولی شو، را به شئ په دې لیکلو باندې به ورته کلیک کړئ او دا به چې کوم دی دغسې ورته ویران کړئ او خپل نوم ورته ولیکئ. مثلا زه د خپل د چینل نوم ورته لیکم لکه ټیک عمر سکیل شو، ټیک عمر سکیلز په ډن باندې ورته کلیک کوم. چې کله مو ورته کلیک کوه بېرته راځم بیک راځم، بېرته نور هم بیک راځم نو ستاسو سیټینګ چې کوم دی هغه برابر شو. ثبت کولو لپاره به راشئ په دغه نشان باندې به کلیک کړئ او دلته به لاندې راشئ او په دا اینډ آرټ باندې به کلیک کړئ. دلته به اول منټ ورته انتخاب کړئ، څو منټه ویډیو دا غواړئ چې هغه جوړه کړئ. تر 30 منټه پورې تاسو ویډیو ورته انتخابولی شئ، یعنې منټ ورته انتخابولی شئ. نو زه ورته منټ نه لیکم. دلته ګورئ په دویم نمبر کې چې کوم دی بیا تاسو کولی شئ چې ثانیې ورته انتخاب کړئ. مثلا زه 10 ثانیې غواړم نو په ټیک مار علامه باندې ورته کلیک کړئ. بیا به لاندې راشئ په ایکسپورټ باندې ورته کلیک کړئ. ستاسو ویډیو چې کومه ده هغه به ډاونلوډینګ روان شي، یعنې ستاسو سره به فولډر ته ښکته شي. ښه دوستانو دغه وه زموږ د نن ورځې ویډیو. که چېرته مو ویډیو خوښه شوې وي ویډیو درسره لایک کړئ، زموږ چینل ټیک عمر سکیل درسره سبسکرایب کړئ تر څو هره نوې ویډیو تر تاسو پورې په ټایم در ورسېږي. نو په لاس سپارم د خدای په امان.